قدرمنو مینوالو دی کوهارت پتان د ډیم کې چنن سبا کم رش جوړی دی جمعې په ورځ دی کوهارت پتان د ډیم کې یو ډیر زیات شغل وی روډونه هم ډیر بندیږي په دې کې د خلکو ته هم ډیر تکلیف وی دا خلک چې کم فیملی سره راځي دلته هغوی ته هم تکلیف وی موټرسایکلونو علاوه دلته ګاډي موټرې او د کم عمر علاقان چې کم دی دی ته چې دا مور او پلار موټرسایکل اخلي ورکوي هغې سره به مونږ دی ته هم یو میسیج ورکوو چې د خپلو بچو ته په کم عمر کې تاسو موټرسایکلې مه ورکوئ بل په دې موقعه باندې به مونږ تاسو د دې پروګرام کې د کوهارت ټیک ټاک سټار اخلاق سره هم ستاسو ملاقات کوو په دې وخت کې اخلاق هم سره ملاقات وشولو کم چې د کوهارت په دې سیمه کې پاتې کیږي شاپور کې هغې دلته نه جمپونه لګوي د هغه جمپ نظره به هم مونږ په تاسو کوو انشاءالله راځئ چې میلاو شو ټولو نه پیله د کوهارت ټریفیک وارډن محمد سمی سره و خبرې کوي چې د کوهارت کوم د وړه ماشومان دي دوته مور او پلار د موټرسایکل ورکی لسسو سره نشته شناختي کارت سره نشته دلته حادثې وشي یا یې څه موږ بچي پورته نه ډیم کې وفات شولو لاندې وغورځېدلو نو تاسو ته داسې دا چې مطلب چې د دې څه میسیج درکوئ چې د ماشومانو د موټرسایکل مه ورکوئ د سورا کوهارت کې اسکولز دي کالجونه دي هلته موږ والا مشران بالا لاړ دي ما چاره جان لاړ دي هغو لیکچرې ورکړې دي مشران پلاران اور موٹرسائیکل ورکی اور بائکس ورکی اور والی وہ ایکسپیکٹیبل نہ درد سے زیادہ او دد پارا دو تھا پکار دا چھ دو عمر چھ گم دا 18 سال نہ اباوشی 18 نہ چھ پوراشی آدھے حقدار دا موٹرسائیکل دے پارا لائسنس موٹرسائیکل چلاویشی او لائسنس دے پر اپلائی کویشی ادروائز دن علاوہ چھ گم دا 18 سال نہ کم بھی اگر دے پارا مودی سے اسپیشلی رسو نجی کے ویلنگ گئی نجی کے منہ تا مسئلہ جڑے گی عوام تا مسئلہ جڑے گی نجی کے دا پل کے گاڑی خلق ادرائی مشمارا سی ویلنگ اگو دے پارا مو رسو اگا مو کنونس کہو کہ میرا بنی ہو گئی دیجیے کہ ویلنگ مکوئی مشمانو تا مدا کون گوڑو اگو پلار دا میسج کو چی میرا بنی ہو گئی تو آسو مشوم چی کن دا تاسو دا مستقبل سربراہ دا تاسو مستقبل فیوچر دا تاسو میرا بنی ہو گئی دا مشمانو تا موٹرسائیکل ماں ورکوئی دا چی 18 سال پورا شی پہ اور تا موٹرسائیکل ورکوئی او سر جی چې دا کوم ډیر صحیح خبره ده عوامو خدمت لپاره ویلاړی یل تکي دا کوم رش جوړ ده ماشاالله چې به پوري چې یو کوهارت تندړم تاسو مخمخ ته درش دای چې مشمانو د موټرسایکل مې ورکوې چې نختی کاډ مو سره نیو بل درته ویلې غم کوي او فیملیز لپاره هم ډیر زیات دلته کې چې کوم دا مشکلات جوړ دي خلک فیملیز نشي وسره دوه دی وږي ډیر مننه کوهارت ټیک ټاک سٹار اخلاق سره او حسنین سره دا دوړه ملګری دي او ارشد دا مو سره ارشد نن دی مو کوهارت تاند ډیم تراغللو فرست ټایم مو دو سره ملاقات وشولو چونکی دور مصروفیاتو کې دو متعلق وخت راکړلو مو دې دو شکریا ادا کوم او بل په دې مو کې باندې زه د اخلاق نه هم څو تپسونه کوم چې تاسو دې کوهارت نه دوره نما وکړله ماشاءالله تاسو دوره مخکې لړلې الحمدللہ تاسو دورا خیستہ یو پرسنلٹی اللہ پاک در کڑی دورا خ یو قابل انسان یہ نو اخلاق تاسو کوهارت کی کالج دی کوم غنه سبق یلا دا کوم کالج کی سبق یلا دا ول خدا رتو ما خو کالج چ کوم دا خیبر انٹر کالج نه ویلا خیبر انٹر کالج نا فرسٹ ایئر پر سیکنڈ ایئر پر سیکنڈ ایئر ماشاءاللہ دا جی دی کوهارت خیبر انٹر کالج نا سبق یلا دا ماشاءاللہ او اغا اخلاق تاسو چ کوم دا جمپ لگوی پوتان دا ڈیم دا خطرناک زے کی یقینی خبر ہے خلق دا ویلاڑے بہت سکون تاندا ڈیم کی دی پودے کیم سویر شی نو خلق وفات شی رسے حادثات ہوشی پودے آگے باوجود تے خطرناک سے تا خلق قتل ہم نشی تاسو سنگ دا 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 جی کم دا کنا ما بچپن نا لگا سویمنگ سر ڈیر شوق ہو نو ما جی کم دا سویمنگ بچپن نا زکڑے دا نو دا سویمنگ کلوا جا سویمنگ والا ڈر خدا نہ چھ سڑی تو وہ لگی کہ ڈر خو آگاہی چھ سڑی یو شے کڑے نہیں نو اگے نہ لگا ماں چھ کنگا دن پہلے ہم دا اگے کڑے سویمن لگا ماں ڈیر پہلے نہ کڑو لگا بچپن نہ ہاں ماشاء اللہ تاسو دا دے اخلاق دا خبر گئی چھ مو دے بچپن نہ دیشی سر شوق ہو نو دے بچپن نہ آگا منہ ڈر ہوتا رہتا نو دا خو یو مطلب دا چھ یو ہنر دا چ
کیسو گیاس دا کی اخلاق موسرا چې کوم دا 15 لاک لایک فالوور دي سره ماشاءالله الله پاک دې نور هم ترقی ورکی او زه د خپل چینل بنې دا يم چې په هاټ خلکو ته هم یایم بلکې پورا پاکستان کې څوک هم اخلاق ګوري الحمدللہ دې کې ایس ټګی نشته دا اوریجنل دا بالکل اوریجنل جمپ لګی ټول خلک ولاړوي دي هغه په مخ کې دا جمپ لګی دسې ټیک ټاک سٹار مو ته اوریجنل پکار دي چې هغه دې کتنو قابل وي ډیر مننه اخلاق دا مسره حسنین دا ماشاءالله خستا پرسنلټی دا او دا هم انشاءالله شوق لري د ټیک ټاک سره نو دا به تاسو په خپل ټیک ټاک باندې کې تاسو څه باندې کې ټیک ټاک جوړوي دا خو یو شوق دی نه سر او بس ملاقات جلدی کیوں انشاءاللہ بیا وہ اخلاق سرا مودی دو پہجرے کی دو پسے کی انشاءاللہ ملے گی بیا وہ پروگرام کو ڈیرا مننا یو جہان مننا زتا سنا عزت وارم السلام علیکم قدر منو ایچ ایچ کو ہارٹ چینل زمونگ ضرور سبسکرائب کی مونگ بتا سو تروڑو کلے مخونا ہنرمند خلق دا کو ہارٹ دی سی میں یو ڈیر زبردست فنکاران ٹک ٹاک سٹاران سبسکرائب کی ایچ ایچ کو ہارٹ تاسو قربا خان بابا